چین د سمندري ځواکونو قومندان سن جیانګو نن یکشنبه په سنگاپور کې یوې امنیتي غونډې ته وویل چې د چین په جنوبي سمندرګي کې ساختماني کار مشروع، عادلانه او معقول دی او د دې پروژې هدف نړیوالو عامو خلکو ته د خدماتو برابرول دي. چین د چین په جنوب سمندرګي کې په ځینو جزیرو باندې ساختماني کار پیل کړی دی چې اصلي هدف یې د دغو جزیرو او مرجاني غونډیو د فعالیت او د هغو خلکو د ژوند حالاتو بهتره کیدل دي چې هلته ژوند کوي. د کاغلی جیانګو د څرګندونو نه یوه ورځ مخکې د متحده ایالاتو د دفاع وزیر اشتن کارتر چین د چین د جنوبی سمندرګي په لنجمنه سیمه کې په چټکۍ سره د مځکې په ادعاو باندې ملامت کړ. د چین د سمندري ځواکونو قومندان همدارنګه د متحده ایالاتو د دفاع وزیر هغه اعلان باندې کلکه تبصره وکړه چې امریکا به د چین د لنجمنو جزیرو مرجاني غونډیو او اوبو کې 22 کیلومتره لرې د چین ادعا په رسمیت ونه پیژني. د چین په جنوب سمندرګي کې د هوایی دفاع په برخه کې خبره دې پورې اړه لري چې آیا زموږ امنیت به په هوا او اوبو کې د ګواښ سره مخامخ وي او کنه، او د ګواښ کچه به څومره وي. له هغه وروسته به ټول اړخونه په پام کې ونیول شي. د چین جنوب سمندرګي کې حالات په مجموعي ډول باثباته او سوله ایز دي. د اروپایي اتحادیې د بهرنۍ پالیسي مشر فریدریکا موګیرینی هم نن یکشنبه په سنګاپور کې د امنیتي غونډې په ترڅ کې وویل چې آسیایي هیوادونه باید د شخړې ته د حل سوله ایزه لاره پیدا کړي او د نړیوالو قوانینو په بنسټ د حل کړي. کله چې څوک د خپلو جوړو شویو قوانینو په اساس کار وکړي نو همکارۍ په شخړه بدلیږي. دا په نننۍ نړۍ کې د ټولو لپاره یو بد خبر دی. ورته خبره د اوبو په سر د شخړو په هکله هم صدق کوي. د چین لخوا نه د چین په جنوبي سمندرګي کې د ملکیت ادعا په سنگاپور کې د کلنۍ دفاعي غونډې په یو مهمه موضوع بدله شوې ده. په دغه دفاعي غونډه کې چې د شنګریلا ډیالوګ په نامه یادیږي هر کال له ټولې نړۍ نه د دفاع وزیران او امنیتي چارواکي راټولیږي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن.